بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله امپلوي سټیسفیکشن چارت جوړو چې کوم اکثره ډیشبورډ کې استعمالیږي. تاسو ته سکرین باندې ښکاري. دغه چارت څرنګه جوړولی شو؟ ما تیاره ډیټا لیکلې ده. زه راځم مایکروسافټ ایکسل ته. دا موږ سره امپلوي سټیسفیکشن 2020 دی او دا را سره 2021 دی، دا را سره 2022 دی. دا را سره پور ویلیو ده، دا را سره فیر ده، دا را سره ګوډ ده او دا را سره ایکسلنټ ده. 40 پور مارک چې چا وړي وي هغه به پور وي. بیا 40 سره چې کله 25 جمع شي نو دا به شي موږ سره 65، دا به فیر وي. بیا دې سره چې 25 جمع شي دا به شي 90 او 90 سره شي 10 جمع شي دا به شي 100 موږ سره ایکسلنټ دی. دا دو ویلیوز دي او دا ټارګټ ویلیو ده چې 100% باید دی پوره کړي. زه فرست راځم دغه ځای ورته انتخابوم او زه رالم انزرټ ته او دې کې رالم کالم ته او په دې کې ما څه ورته واخیسته؟ سټیک کالم دا مې ورته واخیسته. چې څرنګه ما دا ورته واخیسته نو اوس موږ ته ښکاري چې هر یو کالم موږ ته بیل بیل شو شوی دی. زه ورته هم دغه شان زما نه دی پکار، زه به راشم سویچ رو ان کالم باندې به کلیک کړم، دا ټول به راته په دې شکل باندې شي. زه ورته هم د ټارګټ ویلیو څخه ماته یو لاین راته جوړ کړه. نو زه به دې باندې رایټ کلیک وکړم، زه به راشم چینج ته او چینج کې بس دغه لاین والا ورته وارد به اوکې کلیک کړم، ماته به دې ته چینج شي. زه اوس همدغه باندې رایټ کلیک کوم، فارمټ ډیټا سیریز ته راځم او په دې کې راځم فار ایگزامپل مارکر ته او دې کې دغه لاین ورته اخلم او دا ورته فار ایگزامپل لغټوم د همدغه مطابق. صحیح ده که نه؟ دا مې دومره ورته کړو او بس دا کلوز. دا اوس ماته په دې شکل باندې راغلی. بل موږ سره ویلیو ده. ویلیو زه غواړم چې دا ماته تر ټولو منځ کې راشي. صحیح شو؟ نو به دې باندې رایټ کلیک وکړم، فارمټ ډیټا سیریز ته به راشم یا همدغه شان کنټرول ون به د کیبورډ څخه پریس کړم، ما به اتومېټیکلی دغه ځای ته راولي. زه به سیکنډري اکسس ورته والم. چې سره ما سیکنډري اکسس واخیسته دا تر ټولو مخکې دا راته شو. زه غواړم چې دا دې راته لږ وړوکی شي، نری دې راته شي. زه به دا ګیپ ورته لږ دغه شان غټ کړم. صحیح ده که نه؟ همدغه شان بیا زه راځم دا کلوز کوم او د دې مې رایټ کلیک کوم، فار ایگزامپل فارمټ ته رالم، فیل او فیل به زه ورته بلیک. صحیح شو؟ دا به کلوز. دې باندې رایټ کلیک، فار ایگزامپل فارمټ ډیټا سیریز او دا فار ایگزامپل فیل سولیډ، دې ته بس دا ورته واخلم. صحیح شو؟ او دې ته هم زه فار ایگزامپل راځم، دا مې ورته فار ایگزامپل واخیستو، ډبل کلیک فار ایگزامپل سولیډ او دا مې ورته واخیستو، فیل سولیډ دا مې فار ایگزامپل ورته واخیستو. صحیح ده که نه؟ مې اوکې کلیک کړم. ښه، غواړم چې دا کلیر کړم. یس کلیر، دا هم کلیر او دا شاته چې کوم بارډر ماته ښکاري دا هم کلیر. نو اوس به زه راشم دا به لږ ورته فار ایگزامپل دغه شان کړم، دا یو هم زه غواړم چینج یې کړم. صحیح شو؟ دې باندې کلیک، سلیکټ ډیټا او ون ایډیټ دیس ون کلوز، دا اوکې. دا موږ ته په دې شکل باندې راغلی. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې د دې کس نمبر یې هغه 80 دی، ماته به اتومېټیکلی دغه ګراف جګېږي. زه ورته فار ایگزامپل د دې مارکس 75 دی، نو ماته 1 by 1 شو کېږي چې دغه کس په دې کال کې دومره و، دا په دې شکل کې موجود و. که فار ایگزامپل دا لاندې شي نو دغه 40 چې کوم دی دا پور دی، دا فیر دی، دا ګوډ دی او دا سره ایکسلنټ دی او دغه ټارګټ ویلیو دی چې کوم دا 100 ویلیو شي. زه ورته دغه ویلیو ماته 2021 2022 او د نورو کلونو هم ماته دا شو کا. نو به سمپل په دې باندې کلیک وکړم او دا به دغه شان دې خواته ډریګ کړم. چې سره ما دا ورته ډریګ کړو ماته اتومېټیکلی دا د هر یو کال ماته دا شو چې دا په دې شکل کې دی، دا په دې شکل کې دی، دا په دې شکل کې دی. زه ورته فار ایگزامپل 2021 کال کې دوی ټارګټ ویلیو 90 و، دا ماته 90 کې شو شي. زه ورته فار ایگزامپل په دې کې دغه ټارګټ ویلیو 120 کې و. صحیح شو؟ زه ورته نه ټول 100 کې دي. زه غواړم چې دغه لاین ختم کړم، رایټ کلیک فار ایگزامپل فارمټ ته به زه راشم، دې کې به راشم لاین کلر ته نو او دا هم کلیک لاین او نو کلوز. زه ورته دغه شاته چې کوم ګراف دی پور فیر ګوډ ایکسلنټ والا دغه ټول د ماته جنګه شي او دا نور دې په خپل ځای باندې پاتې وي. سمپل کلیک، یس رایټ کلیک فارمټ ډیټا سیریز او دا به ورته نو ګیپ کړئ. صحیح شو؟ کلوز. دا بس ماته په دې شکل باندې راشي. که فار ایگزامپل دې ځای کې دغه ویلیو چینج وي، دا فار ایگزامپل 50 وي، نو هغه ګراف مې مخکې وروسته راځي، په شرط دې باندې چې دغه ټوله ویلیو به سره یو شان وي. بیا تاسو ته
په یو لین کې او په یو قطار کې درته راځي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره چارټ پارټ نمبر 3 نیکسټ به انشاءالله 4 پارټ وایو.